اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم ټول اوریدونکو ته سلامونه السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ علام الروغ جوړ او خوشحال دره ملګرو پښتون شخورن غورزنګ چې اخرینه جلسه په میرانشاک شکړې وا او د 2013 نه لګیا دی په دې خاوره کې پښتنو ته یو خاص بند یو پر امن بند یو پر سکون بند خوړی نن په هغه ښار کې د کراچۍ ښار چارته چې د نقیب الله پیښه شوې وه چرته چې روانور ظلم او جبر کولو چرته چې د پښتنو یو قسم قتل عام په هر لحاظ سره معاشي هم او جانی هم هر قسم روان و خو د پښتون ژغورنې غورزنګ د وجود سره دلته ډېر اثرات د دې ښار د پښتنو په شپندون واچېدل خو بیا هم لا اوس هم ډېرې مسلې دلته پاتې دي دلته د پولیسو او رینجر لخوا په عام او عوامو سره د یعنی داسې سلوک چې دوی وویني چې پښتانه دي نو هغې د لرې ځای خلک دي مسافر خلک دي په روزګار پسې راغلي ناروا سلوک چې کوم وي یا کسټمر کار چې کوم د عامو پښتنو د کاروبارونو یا په بل لیول باندې دوی سره کوم رویه ده یا دلته ډېر زیات میسنګ پرسنس دي په دې کراچۍ کې هغه یوازې پښتانه هم نه د نورو اتنیسټیز کامونه چې کوم دي هغې هم دي او بیا چې شناختي کارډ دلته په کراچۍ کې ډېر خلک د عمرونو عمرونه دلته اوسیږي خو دوی ته شناختي کارډ نه ایشو کیږي دلته په دغې کراچۍ کې اوس هم د این ایل سي لاړخه د پښتنو چې کوم آیل ټینکرس وي هغه یو اړخته شولې بېروزګاره شولې یا دلته تجاوزات په نامه باندې د عامو پښتنو سره کوم یو شی روان دی په دې حواله سره او په ټوله خاوره باندې د سولې غوښتنې دپاره چې امن دې وي سوله دې وي او غیر انساني غیر آئینی اعمال دې نه وي د دې دپاره به په شپږم دسمبر 2006 په کراچۍ جینا پارک کې د پښتون ژغورنې غورزنګ د کراچۍ جلسه وي دا به د کراچۍ د ښار جلسه وي او په دې ښار کښې د نقیب شهید چې کوم ګوایان دي د هغې سره کوم چلند روان دی په دې باندې به هم په دې جلسه کې خبره کیږي په دې جلسه کې به د سردار عارف شهید د ارمان لوني شهید د خړکمر واڼه شهید او د ټول وطن شهیدانو یاد او د دوی دپاره د انصاف پوښتنه کیږي په دې جلسه کې به د حنیف پشتین د خلاصولو دپاره او په دې جلسه کې به د مولانا اعجاز د راخلاصولو دپاره غږ پورته کیږي په دې جلسه کې به د ټول وطن د سوله ییز ژوند دپاره غږ پورته کیږي د پښتون ژغورنې غورزنګ آئین او د آئین دپاره اپلای کولو دپاره الیکشن کمیټي دا جوړه ده او الیکشن کمیټي خپل کار ترسره کوي هغه الیکشن کمیټي کې زموږ ډېر درانه ملګري نور باچا عبدالصمد جی ادریس باچا لیاقت یوسفزی نورالله ترین او زینت الله ثاقب دغه ملګري دي او دوی خپل کار ښه په مثبت طریقه سره ترسره کولو دپاره خپل کار جاری دی او انشاءالله دوی به یو ښه تنظیم جوړولو کې خپل کردار ادا کوي نو په دې اړه سره ټولو ته چې څومره هم سیاسي پارټۍ دي دلته څومره هم دلته نور کامونه آباد دي څومره هم ولسونه دي ټولو ته د زړه د تله ښه راغلاست وایو ټول د شرکت وکي په دې جلسه کې ټولو ته د ګډون دعوت دی او په دې کې به د ټول یعنی د ټولو خبره کیږي او د سوله ییز ژوند او څنګه ژوند نور ښه کیدلی شي په دې به خبره کیږي او بل ملګرو ما ویل چې هسې هم دا نن پیغام جاری کیږي نو دا هم وایم چې د تحریک ملګري څوک د تحریک ملګري دي هغه د پی ډی ایم په هکله باندې د مختلفو پارټو یا د څه شي چې کوم غږ کیږي چونکې پی ډی ایم سره زموږ داسې څه د پی ټی ایم باسي تحریک څه لینه دینه نشته دی نو په دې حواله سره رد بد ویل یو شی بل شی ویل هېڅ ضرورت نه لري ها په پی ټی ایم باندې څوک کوېسچن وکړي یو شایسته طریقه سره یو په دلیل سره جواب وویل شي خو نور په داسې خبرو کې خپله انرژي ضایع کول چې هغې زموږ د تحریک سره یعنی نه وي داسې څه غه نو په هغې کې دننه زه خپل وایم ډېره بده خبره ده موږ د جوړ ول خلک یو چې څومره هم جوړ جوړولی شو څومره هم موږ د خپله خاوره چې دننه اتفاق اتحاد جوړولی شو څومره هم موږ خلک رانږدې کولی شو تحریک وایي دې شي ته
دا تحریک دی تحریک مطلب یو حرکت دی د چا حرکت دی پښتون ژغورنه د پښتون ژغورنه غورزنګ یعنی د پښتون ژغورنه په طرف باندې یو حرکت دی نو دا ژغورنه چې څومره هم مونږ زیات پښتانه کنوینس کو مونږ زیات پښتانه کو په مثال درکوم یو سړی دی مونږ تیارت بد وویل او مونږ په جواب کې دوی ته نه وویل که نه هېڅ مونږ په دلیل خبره وکړه ته څه وایې دی چې مونږ ګټه وکړه که هغه ګټه وکړه مونږ د کام د پاللو وخت خلکلو که هغه شو نو دې هر سره مونږ به هر خپل هر عمل ګورو چې دغه یعنی کام ته څه پیدا کوي دا د پیغورونو والا سیاست کم سے کم د پی ټی ایم سیاست نه دی د پی ټی ایم سیاست پروګرسیو او مثبت سیاست دی ډېر پازیټیو سیاست دی نو ملګرو نه هیله ده چې دوی به په داسې کارونو کې نه اړم کیږي چې هغه د تحریک سره څه نه لري نو خدای مو خوشحال لره خدای مو آباد لره مننه